زما د نظم عنوان دی کوټنۍ. راشه بابا یو کوټنۍ مې جوړه کړې وه، د شګو منځ کې مې څو چته خېجولې وه، ورله مې چت د خلو پلو نه جوړ کړی و، هم په یو ګوټ کې مې بیبي ته کټ سم کړی و او په بل کټ کې مې ګوډیانې ودې کړې وې. چیلی مې جوختې برنډې پورې تړلې وې. په کوټنۍ کې د خارو د بچو جاله وه، یو خارونه پکې ښایسته ښکلې ملاله وه. نو راشه بابا اوس خو هغه کوټنۍ ورانه ده، په محلونو کې بابا ګزاره ګرانه ده. تا چې جوړ کړي اچتونه غورځېدلي دي، هغه د خلو پلو کلي سوځېدلي دي. په دماکو کې خلک داسې الوتلي دي، د چا غوږونه د چا پوزې شوکېدلي دي، د چا نخپې چا نه لاسونه غورځېدلي دي، د چا سرونه په هوا کې الوتلي دي. نو زمونږ په کلي کې یو داسې جنازه وشوه، زمونږ په کلي کې یو داسې جنازه وشوه. په جنازه کې بابا داسې دماکه وشوه، د هر یو کور نه په درځنو جنازې ووتې. کورونه یې څه کوي چې جومات نه هم دروازې ووتې. دلته جومات نه پرېږدي، دلته کې حجرې نه پرېږدي، د پښتنو د مشرانو هم روزې نه پرېږدي، دلته سپین ږیرو ته په سر باندې شملې نه پرېږدي چې په مونږ نن کوي د ځوانانو قافلې نه پرېږدي. نو راشه بابا اوس هغوډیانو له هم خوب نه ورځي، زمونږ د کلي ماشومانو له هم خوب نه ورځي. بابا چیلی خپلو بچو پسې زبیرګي کوي، په خپلو ماتو ګوډو خپو هم اسویرې کوي. پیغلې اوس نه وایي منجلې، ملا نه څادر وهي، سپېره بادونه اوس دوران کلي ګودر وهي. بیبي په چغو سر شي مونږ ته چې څوک ور وهي، بیبي په چغو سر شي مونږ ته چې څوک ور وهي، د خوبه پاسې وایي څوک د چا نه سر وهي. راشه بابا راشه بابا اوس هغوډیانو له هم خوب نه ورځي، زمونږ د کلي ماشومانو له هم خوب نه ورځي. ما له لندن نه بابا داسې لوپټه راوړه، د لندن ځمکې نه د امن یو ټوټه راوړه. خلک وایي دلته کې جنت دی، دلته شور نشته، اسمان پړکېږي خو په ځمکه کې اور نشته. بابا ته دغه ځای جنت نه لږ جنت راوړه چې شکبون مو له یو داسې عبادت راوړه، یا د جنت د امن ونې له لږ سوری راوړه، که اسمان بیل وي نو د امن تیر یو ستوری راوړه. راشه بابا زه سرسرتوره کوټنۍ جاړمه، اوږې ولاړه انجیو نه اوس روټۍ غواړمه، چې پکې ماته کم روټۍ یوه کټوۍ غواړم، چې پکې سر پټ کړمه لږه شان جومپړی غواړمه، ستوري تې نه غواړمه، نه تې نه سپوږمۍ غواړمه، چې په ګلونو غوړېدې لولکۍ غواړمه، هغه همزولې ماشومانې جینکۍ غواړمه، خواره ویښته نه غواړم، ځان له تې کمسی غواړمه. نو راشه بابا زما جړا پسې نظر تلی دی، د یو شاعر هم په دې پیښو کې ځیګر تلی دی. لاسونه څنګه سر کې چا نه چې اختر تلی دی، چا نه په دومره لوی سفر چې مسافر تلی دی. زمونږ د غرونو د ښکلا ښکلی منظر تلی دی، رباب منګی نشته دی، چا نه چې ګودر تلی دی. دلته د کلي نه بسر پسې بسر تلی دی، څوک په ژوندون څوک په مرګي خو مرور تلی دی.